بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قدر مندو کتن کو ز محمد عیسی زیرک د زیرک اکیڈمی دی یوٹیوب چینل نا تتا سپدران چوپڑ کے حاضر یم د مائیکروسافٹ ورڈ 2019 سرا پ مائیکروسافٹ ورڈ 2019 کے پیوشتما پیوشتم درس باندے من کار کڑے و نن بہ انشاءاللہ پ دوشتما ویڈیو کے زمن کار وی پور ڈیزائن مینیو باندے رازم دلتا نا مائیکروسافٹ ورڈ رن کوم کلم اچ مائیکروسافٹ ورڈ رن کا دلتا رازم ابھی جلے آپ کا مالتا نکھا مالتا خرازمہ اس پا مائیکروسافٹ ورڈ میں چکل رنگ کر آزم ڈیزائن مینی ہوتا رازمہ چرتا رازمہ ڈیزائن مینی ہوتا اول زمک سرا تیمز دی چشے دی تیمز موبیل کے ہوتا سو تیم کارا اولی دی کرنے زیادہ را موبیل کم استعمالی گی دن سوا تیمز خو ار یوشی دا پار استعمالی گی زر آزمہ دلتنا انسرٹ تراغ لما یو ٹیبل میرا واخستا دا ٹیبل میرا واخستا ٹیبل میں چکل ڈراک زلی کما نیم پوسٹ سیلری کمیشن او expenses of total paid of balance یو ٹیبل میں جوڑ کا کلم اچھی ٹیبل جوڑ کا پدے باندے ریڈی میٹ یو تیم اپلائی فوما دگا تیم میں چھ کلے اپلائی کا دگا تیم میں ورکا سیدہ کرنا سلائمانہ پوئے گئے کلم اچھی تیم ورکا پا ٹیبل کے اس رازم ڈیزائن میں نہیں ہوتا چرتا رازم ہاں ڈیزائن میں نہیں ہوتا راغلم پا ڈیزائن میں نہیں ہوتا زمان کار پا تیم باندے دا پس باندے تیمز باندے راغلم تیمز دی مختلف قسم تیمز دی لکہ سنگا تاسو پا پاورپوائنٹ کے ماہو کلا پاورپوائنٹ کے خمالی دلی ہو کنا داو دورا مختلف قسم کم تیمز تا چیز زم آغا آٹومیٹکلی اپلائی کی گیا او کنا اپلائی کی گیا اپلائی کی گیا کنا اس کچھ ری امدغا تیمز کے تاسو ہو گوارے چی دلتنا تاسو سیو کرن تیم تاسو ازان سر سیو کئی یا براوز نا کم تیم راخلی یا ریسیٹ خپل علا تیرا ولی نخپل علا تیرا تیشی بیر آزما دلتا زمونگ سرا پدے تیمز کے یو سر سٹائلو ندی چی آغا تاسو کم فن سٹائل اپلائی کوئی آغا تاسو دلتنا اپلائی کوئی شئی گورا چی کم ٹائٹل باندے زداری گم آغا اپلائی کی گیا آغا فنڈز آغا شکل آغا سٹائل ار یو شئی اپلائی کی گیا او کنا سیو آزاریو سٹائل تاسو خپل کولے شئی چی دلتا زان سرا داد یو نیو سٹائل پو نم زان سرا سیو کئی چین ٹائٹل دلتن ٹائٹل ہم ورطا بدلوئی شئی اوزا دل تکلے چراغ لما داو گورا زمون سرا دا یو نوی سٹائل کے تیمز ار یو پی اپلائی کی گی کنا اوز کا رنگ کلر دے کلر ماں دے خپوئی گی کنا کم کلر دا تاسو دے خوخی ورڈ کلر وی سرا پرازی اگا دل تا کلک کوئی اگا کلر با اپلائی کی گی ایک بارا سوچ مدا اگا دے گورا چیز سنگ ازم ال تا اگا کلر بدلی گی قطاسو راشی دل تا کسٹومائز کلر سراشی کسٹومائز کلر تراغ لما پدے کہ ہم تاستوائے چی کم کلر مو دلتا انتخاب ہوئی آغا ورطا انتخاب ہوئی شئی گورا التا باقیدہ آغا کلر بدلی گی او کنا بدلی گی او قریسٹ ہوئے بیاب خپل حالاتا رازی کلر گورا مختلف قسم کلر میں پا اپلائی کرم بیر آزم دلتا زمون سرا فنڈز دی پا فنڈز کے کتا سو کم فنڈ دلی کائی تا کم سٹائل ورکوئی فنڈز ورکوئی آغا اگر چی دا دلی کائی کلر زمون سرا نزکر تاسی تا اس لکھ پتا نلگی اس بھی انشاءاللہ دے فنڈز پتا ہم لگی گی کم فنڈز چی تاسو ورکوئی آغا تاسو دلتنا ورکوئی شئی دا تاسو یو ذل مخی ما ہم کرے ہو چی تاسو گورا سمر سپیس ورکوئی ٹائٹی راولی یا اوپنی راولی یا ریلیکسی راولی دا دا دلیکلو پا منز کی سپیسنگ دا پارے استعمالی کی پوش ہوئے او دا زمون سرا بیاتیم نبات کے ایفیکٹس دی دے کی چکم ایفیکٹ تاسو پہ اپلائی کوئے آغا بدلتا پہ اپلائی کی گی سیٹ بائی ڈیفالٹ دلتا راشے بائی ڈیفالٹ پلا لارتا براشی خو پا دے کے دا ٹولو نا اہم کمانڈ پا دے منیو کے وارٹر مارک دا کم یو کمانڈ دا؟ وارٹر مارک دا اس کے چیرے تاسو گوارے چی وارٹر مارک انتخاب کے ذرا زمان دغا ٹیبل میں چکم ڈراک کرے دا ڈیلیٹ کو ہاں کنٹرول اے میں انتخاب کا او دلتا میں ڈیلیٹ کر اوزا دلتا راغلام وارٹر مارک تر آزم دا سخو ریڈی میٹ وارٹر مارک دی تیار جوڑ شوی وارٹر مارک دی پا دے خواسی پویٹی کنا زخپل جوڑوں کسٹم وارٹر مارک تر آزم کسٹم وارٹر مارک کے نو وارٹر مارک ببیا نرازی او کچھری منگورتوی چے او پکچر وارٹر مارک یو تصویر ہو تر آخلام اغا بستا پا ہر یو پیج کے رازی اوزا دلتا سلیکٹ پکچر تر آغلام دلتا ورک آف لائن تر آغلام
ورک افلام کې لاړم دلته زما سره چیرته پکچر دی دلته راغلم او لپټاپ ډیټا ته راغلم دې کې زموږ سره دا ایڈورټایزمنٹ ته راځم په دې ایڈورټایزمنٹ کې ما مثال کې طور پر دغه منوګرام دلته انتخاب کا صحیح ده بیا راځم دا مې دلته انتخاب کا کله مې چې انتخاب کو استاد ته چې واش اوټ راولم که واش اوټ رانولم خو زه یو ځل همداسې راولم دا وګوره په بیکګراوند کې دننه هغه هغه راغی که نه راغی منوګرامه اوس د تاسو کنټرول انټر د کیبورډ نه ووایئ که نوی پیج چېرته راواخلئ ګوره په بل پیج کې به هم د تاسو منوګرام وي که زر پیجونه هم تاسې راواخلئ په دې ټولو پیجونو کې به زموږ دغه څه شی وي واټر مارک به پکې موجود وي اوس به دغه منوګرام کې موجود وي کنټرول اے سره مې سلیکټ کړه کنټرول سی کنټرول وی کنټرول وی ګوره ټیکس ریلیکس راځي ښکلی راځي ښه یا داسې فوربس ووایي څو پاڼې لیکل ما راواخیسته دغه دي وګورئ تاسو ته یې ښیي صحیح ده یوویشت پاڼې په دې یوویشتو واړو پاڼو کې زموږ واټر مارک موجود ده موجود ده که نه لیدی شي درته ښه اوس راځمه که چیرې تاسو غواړئ همدغه واټر مارک دا ګوره هغه لیکل ډېر ښکلی ریلیکس راغله ښه دغه تاسو ته پیریګراف کې ما اوس وکړل ګورئ سوچ مې دا نو پیریګراف دا د ټایټن راولی اوپن راولی ریلیکس راولی او ډبل سپیسینګ راولی کاری درته ښه بیا واټر مارک ته چې کله راغلم واټر مارک کې کسټم واټر مارک ته راغلم کسټم واټر مارک کې واش اوټ نه کلیک لري کوم اپلای مې کړ ګوره اوس به موږ ته بالکل تازه ښکاري ښکاري او کنه ښکاري بیا راځم دلته راغلم کسټم واټر مارک ته بیا راغلم زور تم چې دا سایز لږ کموم یا زیاتومه دغه سایز مې ورکړه صحیح ده او که بیا تاسو لږ نور هم دلته نه تاسو کموئ یا زیاتوئ یا کم لږ مې کم کم شو که نه په خپله خوښه هم واټر مارک ورکوئ شئ چې تاسو کوم واټر مارک څومره سایز ورکوئ هغه ورکوئ شئ او که بیا تاسو وغواړئ چې ریمو واټر مارک دلته نه به واټر مارک ختم شي اوس که چیرې تاسو په دې کسټم واټر مارک کې وغواړئ چې کوم لیکل وکړئ ټیکس واټر مارک راولئ اول تاسو ته وایي چې لینګویج آیا په اردو کې لیکل غواړئ په پښتو کې غواړئ په انګلیسي کې غواړئ په کوم کې غواړئ زه اردو پاکستان نه ورکم یا چې څه شی لیکل کې غواړئ ټیکس کې وکړه زه ورته یم چې زه کې لیکم زیرک اکیډمی مې کې ولیکه صحیح ده زیرک اکیډمی مې ولیکم اوس راځم ماته چې کوم فند ورکه یا فند دلته نه ورته انتخاب کړه دا مې دلته نه سلیکټ کړه اوس دا ګوره تاسو سره فندونه دي چې کوم فند د تا د خوښې وړ فند وو هغه دلته نه هغه فنډس ورته ورکه صحیح ده بیا موږ ته وایي چې سایز څومره کې راولم زه ورته یم اتوماتیک کې راوله اوس مې اپلای کړه اوکې مې کړه وګوره زیرک اکیډمی په بیکګراوند کې راغی او کرانغی راغی که نه صحیح ده بیا راځم که تاسو چیرې نه غواړئ چې تاسو په اردو لیکل وکړئ په انګلیش هم کوئ شئ صحیح ده دلته راغلم دلته به ژبه بدله کې پاسه موږ اردو انتخاب کړی دا به انګلیش صحیح ده زه راولم دلته ورته لیکم چې زیرک اکیډمی هنګو مې ورکه دا زموږ د اکیډمی ادارې نوم څه سایز څومره ورکوم زه یم چې بس دا شپږ نوي سایز بس ده رنګ کوم ورکوم دغه ریډ کلر به ورته ورکړو دا لږ هایلایټ کلر دي صحیح ده او سیمي ټرانسپیرنټ یې راولم که نه نه زه ورته مې راوله ګوره موږ ته به ښکاره برېښي سایز مې لږ ورته زیات کړه که سوچ مې اوس راځم بیا دلته واټر مارک ته راځم کسټم واټر مارک ته راغلم دا سایز لږ ورته کموم دغه ته مې راوسه اوس راځم اوکې مې کړه ګوره زیرک اکیډمی کې راغی او کرانغی او که چیرې ټرانسپیرنٹ غواړئ دلته سیمې ټرانسپیرنٹ باندې کلیک کوئ نو بیا به دغه لاندې راځي لاندې څو کنه څو لاندې او که بیا کسټم واټر مارک کې راغلی او ورټ ډاینوګل کې نه غواړئ هوریزنټل کې غواړئ هوریزنټل سټایل کې به راشي صحیح ده دینا کریمو چیرته نه غواړئ نو دا به تر ختم شي نو دا واټر مارک کې تقریبا چې څومره نوټسونه جوړیږي دا واټر مارک کې موجود وي بیا زموږ سره پیج کلر ده پاڼې ته کوم رنګ غواړئ چې دی ورکې دلته راشئ ګوره دا پیج کلر ده پیج کلر کې تاسو رنګ انتخابوئ هغه رنګ بدلته اخلي
نو کلر بیا به کلر نه خلی مور کلر که تاسو کوم د خوخي وړ کلر یا کسٹم کلر نه جوړوي تاسو هغه کلر هم ورته ورکوي سي سيدم او که به داسې نه غواړی دلته مور کلر کې فیل که دي زموږ سره ون کلر یو رنګ ورکوي شي کوم کلر غواړی هغه کلر دلته نه ورته انتخاب کړئ ټو کلر دوه رنګونه ورکوئ پاسنه مې یو رنګ انتخاب کا او لاندې نه مې بل رنګ انتخاب کا دغه ده کوم سټایل کې ورکوئ هغه سټایل هم ورته انتخابوی شي اوکې کوي راغی او که رانغی پوهېږئ بیا فیل کلر ته راغلم فیل کلر ته چې کله راغلم په دې کې که تاسو وغواړئ کوم سټایل کلر ورکوئ دلته نه ګوره یو ډیزاین هم کې جوړوی شي ورټیکل هوریزنټل وغیره وغیره پریسیټ کلر دی زموږ سره دلته راځم فایر کلر ورکوم یا بل کلر ورکوم دغه کلر مې ورکه دې کې کوم ډیزاین تا خوښ ده فرام کارنر غواړي یا فرام کارنر غواړي ډاینوګل کې غواړي آپ غواړي ورټیکل هوریزنټل دغه سټایل مې ورکه اوکې که هغه انتخاب څه وکړه نه شي انتخاب که بیا تاسو دغه هم نه غواړئ بیا تاسو ته وایي چې راشئ ټیکچر ورکوئ دغه ټیکچر به ورکو صحیح ده ټیکچر یې تاسو ته ما کړی وی یاد کې مه راغله دا ټیکس مې انتخاب کړ کلر ورته وایټ کمه چې تاسو ته یې لږ ښکاره پته ولګېږي صحیح ده دغه ده ښه بیا راځم جناب په همدې کې کلر کې که بیا فیل کلر دغه موم هم نه یو خوښ پیټرن ورکوئ کوم پیټرن تاسو ورکوئ هغه دلته نه انتخابوئ صحیح ده نو دا پیټرن شاید په هغه کې ونه برېښي خو بیا هم او بیا راځم دلته زموږ سره پکچر دی خپل عکس هم په بیکګراوند کې لګوي سي که ته وغواړې چې خپل عکس په بیکګراوند کې ولګوي مثال کې طور پر دا د ما تصویر ده دا عکس وګوره په بیکګراوند کې دا د ما والا عکس په بیکګراوند کې راغی او که رانغی بس دا یو قاري صاحب ته مو د ستاري فضیلت مبارکي ته ورغلي وو صحیح ده پوه شو انشاءالله ښه دا زموږ سره د بیکګراوند کلر کارو چې کوم بیکګراوند ګوره په دې بیکګراوند کې بس ماوس د عکس لګېدلی دا تصویر به کارول کېږي صحیح ده که نه ښه بیا راځم جناب بارډر ده زموږ سره په دې کې خو انشاءالله څه شی نور نشته که نو فیل نه به راځي ختم سه صحیح ده پوه شوئ پوه خو شوئ که نه سلیمان اوس بارډر ده اول زموږ سره بارډر ده دا ټیکس بارډر ده دلته مې ټیکس انتخاب کړه زیرک اکیډمي مې ولیکه زیرک اکیډمي کنټرول ای مې کړه کنټرول بی مې کړه سنټر ته مې راوس دغه ده راغله کله چې راغلم پیج بارډر ته راغلم دا بارډر مې انتخاب کړه بوکس ته راځم شیډو ته راځم دغلته راغلم دغه ګوره سلیکټ مې کړه انتخاب مې کړه دا مې کلر ورکړه رنګ مې ورکړه څومره سایز کې ورکړئ دغه سایز د سایز نور هم ورته زیاتوی شي پوه شوئ کوم سیډ نه بارډر نه غواړئ هغه سیډ نه یې نشئ ورکوئ لاندې ګرافک سټایل کې غواړئ که ټیکس سټایل کې غواړئ اوکې کې دغه د انتخاب څه وکړه نشئ بارډر اوس که چیرې تاسو همدغه بارډر وکاروئ تاسو راشئ پیج بارډر ولګوئ پاڼې ته بارډر ولګوئ صحیح ده په پیج بارډر کې همدغه بارډر یې دي در سره د دې نه علاوه دلته تاسو سره نورې بارډرې هم شته دا وګورئ ښکلي ښکلي ډیزاین دي چې کوم ډیزاین مو د خوښې وړو اغه سلیمان انتخاب کړ دغه ما خوښ کړ اگر چې پروفیشنل خو نه ده خو کلیوالو سیمو خلک د ګلان ته ډیر خوشاله دي صحیح ده نو دلته راغلم ګوره زما ورک دا بارډر مې ورک په دې بارډر کې څه خبرې هم شته سایز زیاتوي هم شی ورته کموي هم شی ورته رنگ هم ورته بدلوي شي کچېره هغه بارډر مو نه خوښ دغه بارډر ورک ډیر خولي خولي بارډر کې موجود دی ښه دغه بارډر مې ورک زیاتره کارول کیږي هم دغه بارډر ډیر پوه شوې او دلته راشئ که کوم شیډ ورکوئ تاسو خوښه ده هغه شیډ هم ورکوئ شئ که کوم کلر رنګ ورته انتخابوئ رنګ هم ورته انتخابوئ شئ اوکې دغه د زموږ پاڼې ته دلته ټیکس کې شیډ هم ولګېده او یو ښکلی بارډر هم ولګېده سوچ مده خوښ به مې وي انشاءالله دا و زموږ سره ډیزاین منیو پوه شوئ په انشاءالله دا زموږ سره ډیزاین مینیو شیډ وغیرہ کوم سیډ نه بارډر نه غواړئ هغه نه نشئ ورکوئ کوم نه غواړئ هغه ورکوئ شئ چارو څلورو خواوو بارډر اچئ بوکس کې غواړئ شیډو کې غواړئ تھری ڈی کې غواړئ ټیکس کې غواړئ سیکشن کې غواړئ ټولو ته انتخاب وشي نن خو آسانه مینیو وکړه
صحیح ده. قدرمندو کتونکو دا زموږ نننۍ دوویشتم درس، په دې دوویشتم درس کې هم که تاسو څه مشکل وو نو موږ سره خپل رائے په کمنټ کې پرېږدئ، انشاءالله موږ به د هغې مطابق د تاسو سوالونو ته ځوابونه وایو. السلام علیکم ورحمت الله.